مونږه بتا بتا کار لته یو دا غته کې نارالو دلته لار بند د ګرمۍ هم ده بل لار نه کولای یو وسیلان ملانی سم نشته مجبورین ناس په دې سترو غرمو باندې دلته حکومت د طرفه یې سم نشته یو لار کولاو کې دا خلک لار شي خپل خپل ګورون د ډیر غټ غټ مشکلات دي دلته کې داسې پابندې پنځو بجو ټایم کې چې کنه دھماکې آواز راغې او لکه خلک چې کنه څه په خوب پرتو لکه خوب هیرا شو او لکه دغې سره بیا پیرونو چلېدلو لکه خلک چې کنه راجمع شو چوکې باندې دھماکو شوله لی والې چې کنه ګر کړي دي نو هغې نه چې کنه لکه درې درې کسان ژوندي بوتلي وو او دوه تیګړي بوتلي وو او هغې کې چې کنه لکه یو کس دلته کې ویشتو مړ وو نه دا کپڑے تو سدا دا والا خبر نہیں دا مجبور نور سما حلال ناراضی رکھا پلائن کر دے گئے